मख्तिवाब की जिक्र उन्नौम अलमराफिल मस्जिद आदमी मसले बनस्बत अहम और ढेर जगह मख्ती करो उस दे बाब की जिक्र की नौम रिजाल फिल मस्जिद सड़ी बजुमात के खूब कौली शी माने फी नफसी दे के सममानात निश्ता लेकिन आग शाह पारा से जरूरत ही कोर की दावत तबीयत दपार से जैन नहीं हदीस दाबू खलावत आनस रज़ियल्लाहु अन्हु ने क़दिम रहतु मिन वकुल अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कानु फी सुफ़ा दा मुख्तसर जिक्र की दा कुल औरैना मक्की तिरशुदा सकसान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तराल वो कसान या तकसान अहूगद हदीस से लेकिन दा और सरद शागी पर सोफा के वो सेदल दा दलील बदेवानी से सोफा पर मस्जिद के से हिस्सा युदा कड़िशो द पार द मुसाफिरों द पार द तालिबान दा हदीस तफसीली रुस्सो यौजर पिंज के उमराजी मुहारिबीन के दा में हदीस अब्दुर्रहमान में अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु हमारे आमुगद हदीस से पपाए की दा टुकड़ा द असहाब सोफसु दा फुकराउ दारुस मुआक़िद की बराजी तफसीरन नासार सोफा और तवली में माने पर सोफा के वो सेदल्ला सोफा टुकड़ा और मस्जिद फुकरा लफ्ज की और दारंग मखनी की मालूम अशवच मुसाफिर दोबारा दारंग गरीबान दोबारा चिकोरे नहीं ज़ौजैनी आए दोबारा मस्जिद की उदकिदल ना जायज दी मक्कन हदीस से अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा चिदे बहु दकीदो खुदा से हाल की चिदे ज़वानो आज़ब बेवादो अल्लाह लहू तफसीर आज़ब अहल न मुराद ज़ौजा द खज़नवा वादे न करे नौ दकीदो ब मस्जिद द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाम द हदीस और टुकड़ा तफसीरी हदीस पर उस बाब तहज्जुद के राजी उदाम दलालत की पर जरूरत बांधे आहली निश्ता नूर खुदा द गरीब औक़त हो दो उमर ज़लान हुजियो तो कोर के नूर जैनो नदे मस्जिद की उदकीदो दारंग रिवायत जिक्र की तो साहल इब्न साद दा हदीस द मक्के अब्दुल्लाह इब्न उमर तफसीली बराजी रुसु तहज्जुद की यौसल यौ पंजोस के अयौसल पिंज पंजोस के और पिंज सवाया कम देश के अयौजर यौ कम सलेख यौजर यौ सलेख के खदाबुल हदीस द साहल इब्न साद रज़ियल्लाहु अन्हु देवीरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोर द फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा था खपली लूर कोर नवीनमुन द अली रज़ियल्लाहु अन्हु पर बैत की खावंद कोर के नौ दलील जिपलार दलूर कोर था रातलेशी अगर कपाए की जोज नहीं तब पोस्ते हो कुछ उस्ताद तर्ज़िये से शो और इब्न आमिक दा मजाजन वेली जगह अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा गरूर के न सब पलाज बांधे जगह तालिब अब्दुल्लाह द्वारा रून अली चेरे तालिब जियो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अब्दुल्लाह जियो लेकिन और के कल दे दा खालक द तर्ज़िये हम वही वक़ालत कान बैनी व बैनहु शै फातिमा व जमा दा माबैन की इस खबर रालदन खती देव जन फगाज बनी नुजे को सकरम नु फखर जवत कोर की दासी करे करे जंग राजी द खजे खावन लेकिन कल जिदाओ द वजी फातिमा को सशवना उखियार सड़ो अगवत हर कर जिलान फलम यकुल या लम यकिल इंदी दा काल द कैलूले न माखूज दे
پہلو یہ لکھی تو گھر میں آرام کول ہوتا دو دماغ سر آرام ہونے کو میں نے کور کی پاتے نے شبل خالا ددیو جن بار تلے رسول اللہ علیہ وسلم جو انسان تو اور شالک ہو گورا چاری کم جائے نہ واپس رہا یا رسول اللہ پہ مسجد کی ادھر ہم ضرورت وقت دے دے کسی کور کی ذہن نشتا آگے سر خفگان کرے اور خفگان ڈیری تو پاتی کی بس جیسے اجرا بیٹا کو نہ ادائی کرا بس جماعت کی پاگئی کے آرام کو رسول اللہ علیہ وسلم دخوا لڑا گئے 50 سال کی چاگر ڈڑ لگو رہے مستجے صادر د شیخ نہ پریوتے ہو صادر اغسطو لیکن دو دیو جناتی ورزیدلو ورسیدلو آغا تخاوری لیکن جماعت کے صرف خاوری التفرش نو شوروش رسول اللہ علیہ وسلم ددن دا خاوری پاکولی پخپل اللہ سبانے اویل بے و تپاس یا آباد تراب پاس و آباد تراب دا اس میں کنیت والا نبی سلم دا شفقت دو جنے کے خود دلیل چھ لفظ اب دے پارنے استعمالی کی خام خازوی ترابی زوی ناسی ملازم و مصاحب تو ہم وہی دا خور مرگرے دا حدیث مناقب علی کے بیا ذکر دے 1525 کے ادب کی ذکر دے اس میں کنیت ابو تراب کے خودل 915 صفحہ کے دارنگ القیلوہ فی المسجد کی برازی 900 کم دیش کے بلدی سے ابو رضی اللہ عنہ اغوی لقد رایت 70 من اصحاب الصفہ ابو ہریرہ پخلم دا اصحاب الصفہ نو طالب و مسافر وی مالی دلی او یا کسان دا اصحاب الصفہ نا پورا مورخین لکھی اصحاب الصفہ اصل عدد اگر 300 ترسید خدا مدن چی پیو ظلبان 300 اخبرات لو چا بدینی زک واپس بلاڑ یو وقت داسو چپائے کی او یا کسان جمشی ابو رزق آ گیا دی عدید گرانی ذکر شی کہ فی المسجد خزائر خبر ہو چھ صوفہ پا مسجد کے وان دا یا کسان با مسجد کی ادکی دل اور سمو غریبان نو دائی نے او سڑے چپاغر صادر وی صادر مانے سرد لنگ نہ سرد قمیص بلکہ اما ازار و اما کسا یا بس صرف لنگو د کپڑے یا بس شڑے وا ناغا بدی تڑلو بخبل سلٹونو کے لنگ راسی راغستو دلتا تڑلو شایخ کاری دا مٹخ کاری دی دا عیسیٰ والخ کاری دا صادر و سرنو اب بعضو بیاو چی رسید بدائی لنگ لان دے طرف نہ نصف ساقین تا ولی آولنو کنا بس پانڈے ترجیم پورے بس صرف بعض آغاو چی رسید لے با گیٹو تا خدا مطلب نہیں چی گیٹا بے پٹے دبرن تر گیٹو پورے ساتل چی دام جائز دی اس لیکن آنکھو تنگ بہو کنا نو کل چی پلار بند سڑے دا پو دغ سے تنگ لنگ کی زی نو کل کلا عورت کار کی کر نو فیجمعہو بیدی کراہیت انترا عورتو دا سی تایوانو دا دین منترا رسول ہے چاہیے غریبان بس صرف یو کپڑا مخی تیر شو موز بین پڑا یو کپڑا کی کا ہوگا دا حدیث دا ابو رضی اللہ عنہ دا مغازی کے دری سے ٹکڑا تیر شیر شپک سوا سلور دیش کی
बल हुक्म मुतालिक द मस्जिद सरा आगारी ची 2 रकात बकारी ची कल सड़े सफर न राशि पति तर्जुमतुल बाब की दे इख्तिसार करें मुराद सलात इज़ा क़दिम मिन सफर माने फिल मस्जिद लगर उसु दलील की दाराजी माने बार चिर सफर न राशि नावलदार मस्जिद त दाखिल शी न पाए की सलात की और 2 रकात तरू की दा सुन्नत तरीक़ा द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु हदीस के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आदत दाओ शिकल बराग सफर न बदा बिल मस्जिद फसल्ला फी जुमात बान बे शोरो कड़ा के वे 2 रकात ओकड़ यानी समदस्ती बदा से कोरदा न तो तरदे जुकोर वाले तो पता हो लगे शागर आ गए बल्कि वो हदीस के दुनिया मनम रागले चिराशी सड़े दिल्लरी सफर ना तो समदस्ती के कोरता न दाखिली है अवली बार रिवायत की इशार दी तमाशे न कोर वाले पदा से हालत की गैर मुनासिबी कराची योदन की सकोलो ही दा मसला उद्वतन और इदले और दरे बावजूद आगी वे हदीस तजुर्बा को पागलान कहना हदीस तजुर्बा न कही उजवर गंगा तजुर्बा को दा से नासाब कोरता और ननवजू चिसरी दा सड़ी रिवायत दाओ से द्वारा और नन होता न खजी पो फाहशा के उली दे न द्वारा बया खपो दावली द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सुन्नत खिलाफ हो लेकिन पे हदीस माने तजुर्बे का दा हदीस काब बिन मालिक हाउगत हदीस थे मगाजी के तिरशे दे देखिए बल रिवायत दे जिक्र की जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु दी अतैतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व फिल मस्जिद दा गोर दउगत हदीस और टुकड़ा रहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो शजर आलम नदी असल के पे सफर के मरगरू ददू हो नाराज होता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या तेज से बेदते माए खर्च का देवस्टिक दमा खर्च का उधर मदीने पोए पिजम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्टिक डाल तो ब्यादर पैसे दरकम देव इज जिक्री दरा और सीजम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरालम नागप मस्जिद के दामा गौकत जी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस नए राज सिदर मस्जिद के नास्ते दिगरावी मिसार अगो योरा हो काल जुहान बाज लफ्ज के रावी शकी जिक्र अल्फाज पर ज्यादती की जमा गुमानदार है कि मुहारिब मातवेली शिदा वक़्त साख्तो नुसमान अदीत सलात जुहा में नवजवेली की साख वक़्त क्यों अगर शिदा जुहा द वजन नो बल्कि राह दग वजन हो चिकम मख तेर से सड़े सफर नराशी नो जुमात तराशी 2 रकात तरी की नमात नबी सल्लम वो फरमाए सल्ले रकतैन मस्जिद जिगर दाखिल शो नमात हुए लावल 2 रकात का रूसबाब की राजी देता तहियतुल मस्जिद वही या बिनाश बदेशी देर सफर न रागे नुदाहू यो सुन्नत से यो सुन्नत बाने डे सुन्नत तदाशुल द साख वक्त 2 रकात ओशुल तहियतुल मस्जिद पर अदाश और तहियत सफर पर सरादाशवा ब्या जमा पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर्ज हो आऊखे पे खर्च करो कर्ज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जर माला पैसे अदा करे खजानी माने अदा नहीं बल्कि ज्याती ला लड़ा करे ज्याती बतौर इनाम खुशाले मुश्तरी बायल और की आखिर दे दादी सूसुदे 200 सलवेख की दारंग 200 की और दारंग 309 की 321 की 22 की सलीरिश की देर जिक्र करे 315 के 355 के
और 315 की जिहाद की मुख्तसर जिक्र करे 401 की 418 की 414 की मगाजी की जिक्र शेर 508 की किताब निकाह की जिक्र करे कि जदो आदम करो नबी सलम जाए तपोस करो वो 100 की दारे वो 188 की वो 109 की 82 की जिक्र करे नफकात की और दावात की जिक्र करे दुआ लिल मुतज़व्विज कि नबी सलम तो दुआम करे 920 की। हाँ दाम न मस्जिद आदाब उसरा मक्के को खैद लगलू ची कदीम मिन सफर उस दाम दे चिकले उतन सासु मस्जिद त दाखिल शी नफल यरका रकतैन नु देर द्वरकातों की मक्के रखे नास्तलुना अदा हदीस दाबू क़तादा सुलैमीन रौड़ी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कले चौतन सासु मस्जिद दाखिल शी नुदेर द्वरकातों की कबला यजलिसा दारुसु यौसल इश्फक 50 की मदा हदीस बरौड़ी तेरे हदीस बजायर की मालूमी इदा तहियतुल मस्जिद द्वरकात तशरी नदा वाजिब दी जका अमर दे और सही हदीस दे जका पदे की दा असहाब ज़वाहिर पाले हदीस की आगा बेदा सीरी जागी वही दा वाजिब दे हर वक्त की सड़े बस दाखिल शी मस्जिद था और अक्सर अहले इल्म हुई दा अमर द पाल इजाब ने इस्तेहबाब दे से हालात दी कि नबी सल्लम दाखिल शेर या असहाब किराम और नबी सल्लम आई तदा अमर ने कड़ी खाम खात बरकात होगा लगा मक्के हदीस इश्तराक दर्स तिरशो चिद्रे तना रारवान यो खुलड़ और 2 तना की नास्त दर्स द नबी सल्लम और इदा गीत अमर ने कड़ी तासु बरकात होके हाँ पदे की ब्या कम कसानु जेल या असहाब ज़वाहिर नागवी दा 2 रकात बकई अगर का औकात मकरूह है और नूर आलेलमुई जना औकात मकरूह की बदान कई पदी के असहदार चे ददी 2 रकात एहतिमाम को पकार दे लेकिन औकात मकरूह की का मसलन दाय उसरे न की बिना पदे चलता हदीस सही रागले दमाने रपारा नागतम मुत्तबे हदीस वेली की तत्बीक बो की दे हदीस दाई सरा किदा हदीस खास ते पाए वक़्त पूरे सी वक्त मकरूहन नहीं अगर सुख बदे हदीस बाने उमूमी अमल कई और वक्त मकरूह की कई ददे हदीस द तामीन दौर जन तम आले हदीस हुई है आले हदीस तो ही हदीस इत्तेबा गई वो कल हदीसों की तारुज राशियत द्वारा हदीस सही दानिश कॉलेज बदवाड़ा हदीस तामल की खाम खाद यो हदीस तत्बीक बरेबल सर्रा वाले परे की हर जानिबान शामल को दताहलुल हदीस हुई दा खास कौल चाले हदीस खाम खारी जरा द्वरका तकई अगर का औकात मकरूह की कई है दगत आले हदीस हुई या कौल गलत दे न दे हदीस बानी चा अमल करे बेतबार उमूम और बावकात मकरूह की वह तखसीस करे और चा बरकस कड़ी छिपाए औकात मकरूह की उमूमी करे और दे हदीस की तखसीस करे बाबुल हदस फिल मस्जिद ज़ाहिरी मानमदार हदस हुई लिखी बेउदस था लेकिन आप बेउदसी महसूस है मुराद बल्कि आगा बेउदस केदल चिपो रिह सरा हवा सर सड़े बेउदस शी दाप मस्जिद की जायज दाव का ना
نګوره حدیث راوړي بای کې دلیل لمنه باب نشته څنګه دا وکړه د انسان د اختیار نه باري ولیکن دومره د چې پاغه باندې برکات د مسجد بنشي حدث چې کوي په مسجد پکار راځي چې بار دې لړشي یا چې وشي نو بیا لړد شي بیا د سوکي به د سکیدل په مسجد کې او بیا پای کې کېناستل اگر چې من نه لیکن د برکاتو د مسجد نه محروم شي اصل د باب دا ہے څنګه ابو رضی الله عنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ان الملائکه تصلی علی احدکم ما دام فی مصلاه الذي صلى فيه سم ملائکه خاصه دي چې د کار لپاره مقرر دي هغه دعاګانې کوي تاسو یو تن ته سو بوري چې دا سره په زید مانځ کی مصلی مراد دانه چې کم ځای چې نیولې پازه ناشتي مراد مسجد ده الذي صلى في نفس تاکید د پاره وړي ما لم يحدث سو بوري چې د پای کې ځان نه به د سکړي نو سمانا کړي چې ځان به د سکی نو ملائکه دعا بیا بندش دا دې زیاده چې دې سړی مونږ کړي او پس تمانځنه ناشته ذکر او اسکار کوي نو ملائکه ورا دعاګانې غواړي ولیکن کله چې ځان به د سکی نو بیا غ دعا بندش او کله حدیث کې دا مانم دي چې الذي صلى فينا مراد منتظر د صلات دغه بل روایت کې دا ششتا هغه سره چې د مانځه انتظار کوي ينتظر الصلاه مخکې تیر شي او کم دیر صفه کې نو مودس وکړه راغله جمعات کې ناشته په انتظار د جمعات باندې نو ملائکه د لپاره دعاګانې واړي معلم یحدث بلواز کی مرادی معلم یوزے صبح جبائے کی اذیت نے ور کړي اشاره په به د سکیدلو معنی مسلام مرګرو ته اذیت رسی او خاص کر ملائکه ته ډېر رسی او ملائکه څنګه دعا غواړي چې الله د تبخنه کې الله په رحم کې انسان په حالت کې د دوه سيزونو ته محتاج دی مغفرت د گناہوں اور رحمتون اللہ تعالی ورد علم یحدث کی بعض محدثین بل معنی کړی دی احداث نے مناصر احداث د بدعت من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فورد ملائک دې اوسری پر دعاګانې غواړي مونږ ذکر یا مونږ په انتظار دي لیکن صبح جذبه کې بدعت نه کړی بلی جمعات کې او سره بعض خلک جاي مثلا منځو کې نو بیا یلا دعاګان غواړي په جمع باندې دا غي التزام کوي څوک فرض په څوک په سنت په څوک نو دې سړي بدعت پیدا کړه نو ملائک ددن ډېر نفرت کوي بیا له دعا نه غواړي باب بنیان المسجد مراد فضیلت اور ثواب فضیلت و ثواب د آبادی د مسجد نګورې کې اصل دا چې حکم عام دی کا مسجد نبوی یا بل مسجد یو سره جوړی شي لیکن حدیث راوړل نه صرف واقع ذکر کړي باقي د مسجد نبوی بعض دې باب کی تخصیص کړي چې باب د بنیان مسجد معنی قصه ایدبی قصه بنیان المسجد دا دې باروي چې نفس بناء المسجد رستو دریم باب را روان دي چې باب من بنا مسجدن چا جو مسجد جوړ کو دا غس ثواب دی چونګې ثواب د پاره خو باب رسو راوړي
عام مسجد ندی کے المسجد مراد دے بنیان المسجد اور مراد تے واقع دا بنیان المسجد مسجد نبوی دا. قال ابو سعید كان سقف المسجد من جريد النخل وامر عمر ببناء المسجد وقال اوكن الناس من المطر. واقع متعلق ہے مسجد نبوی سرا. ابو سعید خدری ہوئی چی چد دا مسجد خود مخ کی دا سانگو دا کجورو نو لاندستن منی ہم آگاوی اور دا پاسے چد چیو نا دا کجورو سانگی ہوئی لیکن خور پینو دا پاس وہ چرتا معمولی غنتا. بل روایت کری چکل باران سے نخکت بس سیدہ کا سرد دین نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرگر پائے خٹو کی منس کا ہو. لیکن دا عمر جنان زمانے چرالا ناغامر کو پو ابادول دا مسجد مانس دے پو کلکولی چی دا پاس پہ خور موری واچوائے ولی وز پٹوم دے خلق اللہ دا باران دا واقعی تکلیف دے چی باران وری بائی کے خلق منس کئی. وَإِيَّاكَ أَن تُحَمِّرَ وَتُسَفِّرَ فَتُفْتِنَ النَّاسَ. وَإِيَّاكَ سرے خطاب کو خاص جوڑون کی تا بس صرف دا پوخ کا دا پاس پی دا خور مورے واچوا اور زان بچ کو دا دین چتول سور رنگ ورکے یا زیر رنگ ورکے اور خلق بیا پو فتنہ کے چے. فتنی نے مراد دے کیا گا فساد دا خشوع دے ذکر جی رنگونو دا گوری نو بیا سڑی خشوع خرابی کا ذکر عمر دلان ہو دا بن کرو چی رنگونو منہ ورکے. ان تحمر و تسفر فتفتن الناس. نام صلی اللہ علیہ تزخرف سر رازی. قال انس داہو حدیث دو عمر زلان انس رضلان ہو روایت ذکر کی یتباہون بہا ثم لا یمرونہا الا قلیلا. دا خلق یو وقت براشی دا درست زمانے سر متعلق دے دا یو اثر ٹکڑا چی مسند دا ابو یعلا و دا بن خزیمہ راوڑے خلق براشی جماعتوں میں جوڑے نو فخر لوئی بکری پاگئی سرا یو ایمان لوئی جماعت کو جوڑ کو ماں پوخ جوڑ کو ماں پکی غٹم نارا جوڑا کرا اور بیا بہنا آبادی دے مساجد دا مگر لگ اور لا یمرون مراسل عمارت بل عبادت شو عبادت بپکی نہ کئی مگر لگن تا اور خلوی لے مساجد بے جو اکڑی تکبر دا لویا دا پارا نمانا مسجد پائے کی جوڑولو کی ثواب علیہ عصری کی جی اخلاص پکی دا حدیث انس دانو عام ذکر کرے داولی دا ذکر کر دین مخ کی دا عمر زلان ہو دا حدیث سر مناسبت ہو چی رنگونا ورکول پدیسر خلقو کے افتتان نازی لکبل افتتان داری چی ریاکاری کئی پا مسجد باندے جماعت جوڑی دا سیالے دا پارا دا میں افتتان شکر دارنگ عبداللہ ابن عباس روایت کے راضی دا ابو داود کی پسند سرور اوڑی چی لتزخرفننا کما زخرفت الیہود والنصارى اور دا اگر چی ظاہر کی دا عمر دا عبداللہ ابن عباس قول لے اس سے معلومی چی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناوری دل دے ذکر دا یو پیشنگوئی دا پیشنگوئی خو عام سڑے نشی کولے چی خام خواہ تاسو با دا منقش کوئے لکه سنگ چی یہود و نصاراو خپل عبادت خانے منقش کری و عبادت پکی نکی زخرفوی دے دا زخرف رنگ ورکول و خاص کر د سرو زرو رنگ ورکول تاسو به سر پری مساجد باندې چڑھاو کے لکه یهود و نصارا وکړي لیکن عبادت هو پکې نه کوي داسې وخت براشي نو د تزخرف په سرو دا او ټیک د معنا د بل اتفاق دا خو اسراف دی
باقی دار شدائے پخول او خیستوالے داروسو اهل علم پریمان فتوا ورکړي چې کله خلق خپل کورونه پاخه جوړي نو کپو جمعات پرې کې کچې نو بیا خلق اسنه چې توهین بنظر سره وتاوګوي یا غیار خلق راشي کافر خلق دا ګور څنګه مسلمانان دي جمعات کچره خپل کورونه پاخه جوړ کړي پرې کې احناف بالخصوص مسلک دار هغه چې په خول لکه جس وغیرہ لګول دا جائز دی امام ابو حنیفه لیکن د وقف پیسو نه بیان کوي او سره خپل پیسو نه کوي دا اعتدالي خبره کړي سره مالدار دی ا د خپل پیسو نه جمعات کې نفس و نگار کوي او پخیه دا جائز دی لیکن د وقف پیسو نه بدانه ځکه چې دا بنا المسجد ناصل کی زیاتی شی دی وقف پیسې د مسجد پر زیاتی کې لګول نه جائز وبار سورة عبداللہ ابن عباس قول چې زخرفه ده هغه سره بصرو زرو سره منقش کول دا منع دی بالاتفاق ځکه دا عین اسراف دی حدیث عبداللہ ابن عمر چې ان المسجد كان على عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبني من لبن دا واقع د بنیاد المسجد مسجد معنی مسجد نبوی د نبی صلی الله علیه وسلم زمانہ کې جوړو په کچو خختو ورسره حسابه کې ګټي وي سبا کې کچا خخته وي لبن او چت داغه الجرید او سانګه د کجورو وي او ستنه داغه اغلرګیو د کجورو بس صرف دا ادیو جن چې باران بوشو کده وسه سیدو زیادت پکې نه کړې ابو بکر زنان هو اس قسم د دیو جن چې زیادت منه ده ولیکن داغه زمانہ لگا خود وکاله صرف د خلافت او فتنی هغه غریب ته مخه ته ډیر راغله نو په دې وجه هغه دې تاړو فارغ نش دا عمر جنان هو دور خوري رغت دی او طاقتم زیات پیدائش نو زیادت کو پائے کہ عمر جنان ہو اس نے زیادت جوڑ کا علی بنیانی ہی فیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باللبن والجرید وعاد عمده خشبا زیاتی معنی توسیع بگیو کر صرف دزمکے اور جوڑے کے پاغ زرا بادائے دا نبی سم زمانے کی جو کچھ خفتی اور جرید النخل اور ستنی بیا واپس پیا لرگی نو مقصد دے صرف توسیع ہے ہاں نور آبادی پر زړه طریقہ وکړه وګوره مخکې روایت نه مګدا معلوم شي دی او کن الناس دلیل له بریبانی چې د پاسه د خور اضافه کړی ده نو توصیب کې رزمکم کړی ده او د خور اضافه کړی نور په طریقه آبادی جوړه کړی خار کړ چې عثمان جنان شو ثم غیره عثمان فزاد فی ذاتا کثیره دا زمانوں کې مسلمانان ډېرې دل ضرورت راته توسید ضرورت ہو نو عثمان جنان پدې کې ډېر تغییر او زیاتې هم په ډېر زیاتو کو ا دیوالونه دا غټونه جوړ کړي چې منقوش وي والقصا او دارنګ چونه او سره لګول او ستنیم دا غټونه جوړ کړي چې کوم منقوش وي او چھتی جوړ کړ د ساګوان لرګینه چې دا ډېر قیمتي لرګي هندستان کې پیدا کړي اوس هم تشت ساج عثمان زنان باندې بعض صحابه د به اعتراض کړي خروس برازي لیکن هغه مطلق حدیث په دلیل کې پیش کوي چې من بنا لله مسجدن ون الله له بیتن فی جنہ بنا ما دا بنا کړی د ضرورت د وجه نو دا امر مباح د حجاره منقوصه امام ابو حنیفه رحمه الله ما غوي چې دا خو د کړی د خپل پیسو نه مالدار دی ټیک دا وقف پیسو نه کړی او منقوص جدا شری مزخرف جدا شری نو دې تزخرف غونه کړی چې سره وغیرہ په لګولي هغه حجاره چې هغه منقوش وي معنی چا به کې نقش جوړ کړو ایادار چې منقوش وي معنی
داسې ملک نه راوړی چې پای کې ګټو کې خامخا نقشې په خپله لکه اوس داسته منقش ګټي او قصه لیکي چونی ته اگر چې باید صحابه د دې رد کو لیکن عثمان زنانو دلیل پیش کو واصحهم بزدا دیو جن اهل علم رسو فتوا کړی چې کله خلق خپل کورونه منقش جوړي او پاخه جوړي نو الله کورم دا څه پکار دی پاره چې آی څوک تحقیر نه کی اب آپ کی مطلب دار چې یو سړی مستقل مسجد جوړي یو دار مستقل نشي جوړول لیکن تعاون هو کوي کنه التعاون فی بناء المسجد تعاون بیا مطلق راوړو مانا دا عام دے کہ تعاون مالی او کہ تعاون بدنی جماعت کی کار کی دے راشی زمب کے کار کو یا مالی آری چیز آئلہ پیسی اور کی چندہ اور کی دے پارا قرآن پیش کی کہ ما کان للمشرکین یعمروا مساجد اللہ مناسبت دعایت دری خدا ہے کہ تعاون فی بناء المسجد الگ مفید دے چې ګوره عقیده د شرک نه دا د شرط لپاره راوړو کوم سړي چې عقیده د شرک دا هغه ډېر تعاون کوي جمعه جوړ کې ثواب نشته آیت دې لپاره راوړو ایادار چې امام بخاری هغه نیمګړی آیت خراوړی خو مقصد دا دی چې دواړه آیتونه ولولای کله دې کوي داسې نو د دې نه وروسته بل آیت دی چې انما یعمر مساجد الله من آمن بالله الى آخره د مؤمن شان سره او د هغه نه قبلي کې چې هغه د مسجد عمارت کوي نو قرآن چونکې عمارت مطلق ویل دی یا پورے جماعت جوړي یا تعاون کوي نو استدلال دا دویم آیت نه پاسل کی حدیث ذکر کی دے کرما دا عبداللہ بن عباس ډیر خاص شاگرد او بل زبراشی چې دے الکو نا عبداللہ بن عباس په دې د خپې نه تړلو دې پاره چې دې بار چکرونه وي په بازارونو کې تاریمان بڑا بازارونو کې چکرې وي کنه دې د خپل تړل غواړي نو ما ته عبدالله ابن عباس یو ځل یو خپل زوی ته چې علی نوم چې دواړه لړشه ابي سعید خدری رضی الله عنه ہوتا او داغه حدیث وره دلته ابن حجر فیض علی کی چې ګور عبدالله ابن عباس سب د وسعت علم نه خپل زوی بل عالم للیږي داولی ځکه چې العلم لا يحويه احد علم باندې څوک احاطه نشي کولای چې بس یو تنوي زمانه سوا بل چاله نه ځای ګوره مانه به درس کوي حدیث دی او قرآن دی بل ځای به نه وای دا پاګلی او مولا نه د علم ځان کې منحصر کوي نه بل لارشه ادا امام احمد روایت را نقل کړي ابن حجر شاگرد وی یا امام آیت لازم 19 کنا رحلتکم ارتحلوا سفرکم او ته سفر کوا ځکه علماء سره جدا جدا علمونه دي سلم یو سری سبب بل سری دا تعصب مکو چې نه سمان سوا بل نه ده بلدی کی اوبل اشاره ده ٹھیک ہے عبداللہ بن عباس معالم نے خضوی ابی سعید خدری زران دولی کی دیتا طلب د علو و سند وہی کیونکہ ابن عباس وڑو کے صحابی ہے اور ابو سعید خدری دالوی صحابی ہے تو کوشش دا کی جیرم مشر عالم لرشی جراغ پر سند کے علو ہی کرنا لیکن خیر برکت راضی تو دین علم کی نو داغنا حادث ہو رہے اکرموی مونږ لاړو ناګا چې مونږ کوته نه په خپل باغ کې او زمیدار مولا و
یصلحو د خپل باغ اصلاح کول سو بخوره کو سو ګوډ موډه کو نو موږ ته وی چې پلار راشي را لګیلو نه ابن عباس جنانو سبق لرا لګیلو ناغه ذخرنزر صادر راواغستن احتبا وکړ اسو هغه لنګ چولو ولیکن کله چې اوس دسته کې ناستن صادر راواغس احتباوی چې صادر ځان نه چاپیر کې دا ځان له وتړي راشي بدا سم تکیا شي بیا کنه ځان ختیار کنه بیا شروع شو مونږ ته حدیث بیان کیسټ نو جو د دې خیر سا حدیث بیان کړ حتی کی چراغ پر ذکر د بنا المسجد دا کم بنا نه بنا اولی چې کله نبی صلی الله علیه وسلم مسجد نبوی اول جوړاو ناغه واقع ته دی راورسید په واقع کې ابن عباس نشته په خپل کار هغه کې ابي سید خدری دی نو دوی مونږ چې جمعه جوړو نو مونږ به راوړو یو کچا خخته عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ مهاجر صحابی دی دب دو کچا خخته هغه راوړي نولید دل نبی صلی الله علیه وسلم شورو شو چې خوري د وګونه ساندوهله نبی صلی الله علیه وسلم سره وکړه چې دا ځان له بدن خراب کو خدای اور سره یو پیشینګویو کړ چې وای عمار تعجب د یا عمار استا په حال وی حیاویل کلمات تعجب د بار سره راځي خیری نی مراد څنګه عمار چې تقتله الفئه الباغیه قتل کوي به تعالی را یو ډله چې باغیه ولی دا عمار اغیل ربلی جنت ته غي اور ترابلی دا پیشنګوی چې عمار اوریدا نو خطر پیدا شو کنه ځکه وی باغار وخت کې اعوذ بالله من الفتن فتن وی دې ته چې سمانه ټیک د فتنه کې سړی راشي او د فتنې د وجه نه دین نه پریدي د فتنې د وجه نه دین نه پرې خو دی دا حدیث په طریقې سره جهاد کې مندر راوړل دي 349 کې الفیۃ الباغی اوسام کتابوں کے اوزا مشہور ہے عام کہ محدثین دی فقہا تاریخ دان دی آئی کی عمار بن یاسر رستو نہ معاویہ اور علی رضی اللہ عنہ زمانے تپاتے ہو نہ دیر علی رضی اللہ عنہ بجماعت کے ہو نہ جنگ تتلے صفین یا جمل کے صفین کے نہ غبل ڈل د معاویہ رضی اللہ عنہ ڈل چو عید قتل کا ددی نبی اور پسی مسئلہ شورو گڑ جو گورا معلوم سے چې معاویہ رضی اللہ عنہ جماعت سره باغی ہو اور دیت صاحب ہدایم کتاب القضاء کی اشارہ کړی او فتح القدیر پہ تصریح کرے بڑے کی تصریح دا په بغاوت د معاویہ رضی اللہ عنہ لیکن بیا اور سرا کا احناف دی کنور جاغي وئی دا بغ یو خو لیکن علی سبیل الاجتهاد وا بعض صورت باغی خوش کا وہ اجتہادی باغی ہو اب بعض احناف بلکہ غیر احناف ہم تاریخ دان و نقل کرے روان زلان ہونا چاغت بدا حدیث خلقو ناغب باغینا مراد باغینا باغینا من الطالب اگر ڈل چ طلبگار دی دم عثمان منگا باغیان نہیں ہو منگا دا طلب کو چ عثمان قصاص دیوائی کرنا علی ولی نہ لیکن ابن حجر یہ روایت ذکر کرے التا اگر صداغ خوخنے خو زمگا خوخ دے اور بعض تاریخوں کے ماغشتا اغرائز عمار بن یاسر دا علی زنان زمانے سے سنگ بادشاہ دے دا عثمان دا زلان زمانہ کی چکلا حالات طاقت بگڑاو شل دیر سبائیو اور ڈلو دا شیگانو اوی روچت شل دا مصرنا نو عثمان زلان سلور صحابہ پو اطراف بانو لے گئے
نو عمار بن یاسر دے اولے گا مصر تا چراغ حالاتو کی او خلقو اصلاحو کی دے چھ واپس راتن سبایو لگی دل پلار کی دے قتل کا واقعہ باغیان دی کنا خو منافق نش بلکہ کافر زگر رسو دعوی کول د الوهیت د علی رضوان او دا لفظ صحیح دے پریبانے چدئی جنت تا رابلی اور غی وور تے رابلی نو صحابتو بارک ودانی چاوی وور تے رابل کول نو تاریخ شکل د صحابه کرام مبارک خلق د صحابی شان خرابی په تاریخ باندې دا غلط خبره تاریخ سے به اعتبار شه او شان د صحابه کرام او قرآن و سنت سے ثابت ته چې د بغي نسبت ایت شروع کینو سے پال شل الداعی للنار و تو داعی للنار دا معمولی گناہ نه دا سب صحابه کی داخلی دیو جندائے نصوص و بنا دا مشہور تاریخ شاط و غزہ ہے بس دا تاریخ پکار ہے ہاں تعاون سے ذکر کہ مالی اور بدنی دوار تو شامل ہو اسی اوبل تعاون دے د مستریانو آئے د مستری تو ہوئی یو سڑے مستری هغه په جماعت کې خپل کمال مظاهره کی استعانت تتن طلب دعون کے یا غوی زکم الاستعانت بالنجار والصنع ثواب بالا ہوئی چی پریوان اجرت نہ لیخا کو اجرت اخلی جائز دے لیکن ثواب پہ نقصان رسید نجار آگے تو لرگو کار چی کئی ہاں لرگی تراش کئی اور آئین ممبر جوڑی کچھ جوڑی دا آری مشین چکم دے عربو کی لگی دی ہے تو منجرہ ہوئی جو سڑی بارہ کی ماں طوائف کی تپوزن میں فلان کے کم دے فی المنجرہ منجرہ کے زید نجار دے گا وصفنا مدخی جوڑون کی دا دیوالون تو میلی کی سنت کیا کا گورا حدیث صرف دا نجار بارہ کی راوڑے نہ دا سننا شرے پتور دا قیاس ثابت یو شیرے گا دیکھیں حدیث یو روڑی لیکن دو سندوان تقسیم دے یو خدا دے سہل روایت دے سہل ابن سعد زلان ہو اولے گو رسول اللہ علیہ وسلم سوال جواب یو زنانتا چی امرو کا اخپل غلام تا چی نجار دے چی جوڑ کی ماں دا پارس لرگی چی کینم زدائی دا پاسا نور پسی درے برکس یو زنانوا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته آئین جوړم ز تعالی او شی چې تبي کینی وې زما یو غلام د نجار د لرګو تراشکلو تکړه دی نبی صلی الله علیه وسلم ته خو خدي نه ودی کنه بس جوړ کاغی منبر باندې درې په وینا جوړ شو دا حدیث 55 کې مراوړي سلوش پته کې یو سل 50 کې کسبونو کې ذکر کړي 280 کې مناقب کے یا ذکر کرے 300 شپک کے وردی کے تعارض رائے مخ کے حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے زنانت ہوئی شتامر ہوگا اب پدویم کی چاغی اور طویل چنا عزت اللہ کا حکم تطبیق دے دار اول دے زنانہ ویلی دا رسول حدیث مخ کا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طویل کہ زما غلام دے نجار اور لرگون خسیزونه جوړي کې ناستو نو تعالی دا سیو د کې ناستو زید لرگون جوړو چې بر په ناست مونږ دینو صحابه دیني نبی صلی الله علیه وسلم نے قبول کړه او قبولیت په وحی کوګه ورستو به اراده رااله نو به خدي د سوال جواب وکړل دا مخ کې حدیث چې موری غلام کې نجار تطبیق په دې طرز ده بس آئے بیا ممبر جوڑ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بائناس تو اگر اسرا معجزات کی بیا راضی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دینا مخی چی تکیا والا کم ستنی تا دا کجوری و ستنوا ناغا پا جڑاش پا بیا اگر تا معجزہ ہوئی اگر بیا پا آرام کر
मुरबाब की जिक्र की मतलब हम बना मस्जिदन देखिए अद्भुत तवजीर यो खुदा के मुख के बाप चितेरशो बुनियाद मस्जिद एक खास मस्जिद नबवी मुरादी न देख उस आम मुराद से सवाब दागशाह ची मस्जिद जोड़े काल तब मस्जिद नबवी लगा आम मुराद को मस्जिद नबवी हो का गैर बुनियाद मस्जिद छिपाई की वेलू चे तजखरुफ में कवाए नदिया की बिना मुरादी दागे वसात और दागे पाख जोड़वल तो वाक़ उस्मान जनान पर किरौड़ी उबैदुल्लाह खौलानी और इदिल उस्मान जनान होना वैले इंद कौल अन्नास फी हीन बना मस्जिद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नकुम मकसदतुम हीन बना कले छिद जोड़ को मस्जिद रसूलुल्लाह सम पाग तरीका जो मख के तेर शुल जो मुनक्कश गठी पर क्यों बोले चुने लगोला दौह के अंदर कौल अन्नास बाय साहबो ताबीनो पागबान ऐब वे चिदा हो ता मुज़खरफा उकड़ा होदा लेकिन उस्मान उमर जनान हुएलू तहमीर इसफरार वगैरह मन दी कार दिदाऊ न कर दो तो तकरीर की इन्नकुम अक्सर तुम तासु जमा पर बार की डे बड़ी खबर कड़ी द खबर शेम अक्सर तुम दामना माने फिर तोहमत लेकिन जो जमा दलील वो रहे माद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इदरी चमम बना मस्जिदन बुकेर रावी बड़े की ब्यावेली कि आसिम पकिदा सिवेली यब्तगी बिही वजह अल्लाह जुमात दिल पार जुड़ी से अल्लाह मख पायबा ने तलब की वजह मुतशाबहात दी अल्लाह वजह हस्ता पुख्तों की मुखलक हुई आकार मास्ता पर मख करे ताइल दाजत नहीं जोड़ी अल्लाह दिल रजाए पशान थे जन्नत के समन मन बना नबी सलम मुतलक हुए चाह बिना मस्जिद उक्रमा बिना करेगा और बिना कशतम हुई और पखितम हुई द्वार तो शामिल है न उस्मान जरान हूं पर इख्तल इज्तिहाद की बिल्कुल सही है हाँ दुमर से हदीस की दार मिसल फिल जन्नत दुम सवाब न शो कुरान की हुई चाहे हसना उकड़न लस सवाब है की अदल तो लसम नशल कर लेकिन संग तरगीब रहा है जवाबदार शिदा हदीस खुदे जजाम इंजन से अमल तायो कोर दल तजोड़ कर अल्लाह बताले जन्नत की कोर जोड़ की दरे पशान